Auzu billahi Minash-Shaytanir-Rajim. Bismillahir-Rahmanir-Rahim. Assalamu alaikum nursing students. Today we are going to discuss disorder of endocrine system part 2, Pancreas Diabetes Mellitus. Pancreas په دې لیکچر کې موږ ډسکس کوو چې پنکریاس څه ته وایي، په کوم ځای کې د کوم ټایپ اف سیلز پکې موجود دي، کوم هارمون ته سیکریټ کیږي، او د دې سره ریلیټډ چې کوم ډس آرډر ده ډایبیټیز ملایټس، شوګر پښتو کې ته موږ شوګر وایو، هغې سره چې کوم ریلیټډ ډس آرډر ده پنکریاس سره هغه په ډیټیل سره ډسکس کوو. دا کې یو فري سلایډ دی د حماد صاحب. د دې ابجیکټیوز دي: ریویو اناټومي and physiology of endocrine pancreas, briefly discuss the classification of diabetes mellitus, discuss etiology, pathophysiology and clinical manifestation of type 1 diabetes mellitus and type 2. د پنکریاس چې کوم endocrine part دی د هغې اناټومي فزیالوجي به موږ ډسکس کوو. ډایبیټیز ملایټس به ډسکس کوو، د هغې کلاسیفیکیشن به کوو. 2 types دي، type 1 and type 2. Identify pathogenesis and manifestation of the acute and chronic complication of diabetes mellitus. Pathogenesis څه ته وایي؟ څنګه دا انفیکشن چې کوم دی په باډۍ کې اکرنس د دې کیږي، یا دا ډایبیټیز ملایټس کرونیک شي، د هغې د وجې نه کم اکیوټ یا کرونیک کمپلیکیشن راځي د ډایبیټیز ملایټس، هغه به موږ ډسکس کوو. What is pancreas? Pancreas لکشان ډسکس کوو. Pancreas is a long cylinder organ, most of which is located posterior to the bottom half of the stomach. دا پنکریاس چې کوم دی دا سلنډر شیپ دی، اوږد شانې ارګن دی، او دا د دې سټمک نه شاته په دې پوسټیریر شاته سایډ باندې د شاته او لاندې د دې سټمک نه موجود دی. دا یې لوکیشن دی. Although it is primarily an exocrine gland secreting a variety of digestive enzyme. دا چې کوم دی 2 parts دي د دې، یو endocrine function کوي، یو exocrine function کوي. exocrine function چې کوم دی هغه د انزایم په ترو دی. different digestive enzyme چې کوم دی، امایلیز وغیره، دا ټول چې کوم دی د دې سیکریشن کوي. پنکریاټک لایپیز، د دې ټول سیکریشن چې کوم دی د دې exocrine portion نه کیږي. اوس د exocrine portion function څه دی؟ Function as an exocrine gland, the pancreas excrete enzyme to break down the protein, lipid and carbohydrate. پروټین چې کوم دی کوم بریک ډاون کوي، لیپډ لایپیز چې کوم انزایم دی، کاربوهایډریټ چې کوم دی، امایلیز، هغه هارمون چې انزایم چې کوم دی هغه د exocrine gland د پنکریاس نه سیکریټ کیږي، او هغه د پروټین، لیپډ او د کاربوهایډریټ چې کوم دی دا بریک ډاون کوي. Functioning as an endocrine gland. اوس endocrine gland څنګه فنکشن کوي؟ The pancreas secrete the hormone insulin and glucagon to control blood sugar level throughout the day. پنکریاس چې کوم دی هارمون سیکریټ کوي. endocrine gland به هارمون سیکریټ کیږي، exocrine gland به انزایم سیکریټ کوي. endocrine portion چې کوم دی د پنکریاس دا 2 type of هارمون سیکریټ کوي، انسولین and glucagon، کوم چې دا د بلډ شوګر دا throughout the day دا مینټین ساتي. It is pancreatic islets. په دې کې چې کوم دی pancreatic islets دا خاص قسمه سیل دي. cluster of cells formerly known as the islet of Langerhans. دې ته چې کوم دی function set of pancreas وایي، کوم ته چې islet of Langerhans هم ویلی شي. د دې څه کار دی؟ secrete the hormone glucagon from the center of alpha cell. دا چې کوم دی هارمون سیکریټ کوي. کوم هارمون؟ ګلوکاګان. د کوم سیل نه؟ الفا سیل نه. په دې کې 2 type of سیل دي، الفا سیل، بیټا سیل. د دې پنکریاټک آیلټس یا آیلټ اف لنګرانس کې نو چې کوم الفا سیل دی هغه چې کوم دی سیکریشن کوي د ګلوکاګان، او چې کوم بیټا سیل دی هغه سیکریشن کوي د انسولین and somatostatin and pancreatic polypeptide. دا چې کوم دی بیا ډلټا کوم نو ټایپ اف سیل چې د هغه نه سیکریشن د دې کیږي. This is the short structure of pancreas I discussed briefly. دا چې کوم دی دا په دې منځ کې چې کوم دی this is the structure of pancreas، او دا چې کوم دی دا ډیوډینم دی. د سمال انټسټاین اولنی پارټ چې کوم دی دا ډیوډینم دې ځای کې موجود دی. د دې نه پاسه چې کوم دی سټمک موجود دی، سټمک داسې پریزنټ ده. د پنکریاس چې کوم دی هاف کور کړی دی. په دې سایډ باندې چې کوم دی د پنکریاس دا ټیپ چې کوم دی دا لیفت سایډ ته تلي. دا اصل کې په رایټ سایډ موجود دی، خو دا ټیپ چې کوم دی دا په لیفت سایډ وي. نو په دې ځای کې دې سره سپلین موجود دی. سپلین د سپلین نه بعد
اوس راځو انټرنل سټرکچر اف پنکریاس ډسکس کوو. پنکریاس کې چې کوم انټرنل کم سیلز موجود دي، کم هارمون کم انزایم سیکریټ کوي. نو فرست راځو پنکریاټک آیلیټس چې کوم دي. پنکریاټک آیلیټس په دې دا چې کوم دي دا پنکریاټک آیلیټس 3 ټایپ اف هارمون سیکریټ کوي. دې ځای کې به موږ 2 ډسکس کوو. پنکریاټک هارمون هغه کم هارمون سیکریټ کوي، انسولین اینڈ ګلوکاګان. په دې پنکریاټک آیلیټس کې 2 ټایپ اف سیلز موجود دي، یو د الفا سیل و یو د بیټا سیل وي. چې کوم الفا سیل دی د دې نه ګلوکاګان سیکریشن کیږي، الفا سیل نه د ګلوکاګان جی د ګلوکاګان سیکریشن کیږي، او بیټا سیل چې کوم دی د دې نه د انسولین سیکریشن کیږي. اوس د ګلوکاګان او د انسولین څه فنکشن دی نو هغه به اوس وروسته ډسکس کوو. بیا په دې کې نور سیلز موجود دي چې کوم ته وایي ایسینر سیلز. د دې پنکریاټک ډک په دې سایډونو باندې ایسینر سیلز موجود دي. نو دا چې کوم دی ډایجسټیو انزایم سیکریټ کوي، او دا ډایجسټیو انزایم لکه لایفیز شو، پنکریاټک لایفیز شو، پنکریاټک امایلیز شو، دا د پنکریاټک ډک په ترو باندې ځي، کامن بایل ډک د دې سره میلاویږي، او ډیوډینم ته چې کوم دی د دې ایگزسټ کیږي، د ډیوډینم ته دا امټي کیږي. نو چې کله دا ډیوډینم ته امټي شي نو دلته مختلف فنکشن کوي. هغه ډایجسټیو فنکشن چې کوم دی د پروټین میټابولیزم، بریک ډاون ډایجیشن، د لیپید ډایجیشن اینڈ کاربوهایډریټ ډایجیشن، دا چې کوم دی به کوي. نو دیس از د شارټ سټرکچر briefly I explained pancreas. So what is physiology of pancreas؟ د پنکریاس چې کوم دی فنکشن څه دی په باډی کې. نو په دې کې خاص ټایپ اف سیل دی الفا سیل پروډیوس د هارمون ګلوکاګان اینڈ میک اپ اپروکسیمیټلی 20% اف ایچ آیلیټس. دا آیلیټس چې کوم دی دا ګلوکاګان 20% جوړي. او ګلوکاګان څه کار دی؟ Glucagon plays an important role in blood glucose regulation. Low blood glucose level stimulate its release. د ګلوکاګان کار دا دی چې په بلډ کې دا ګلوکوز لیول چې کوم دی دا ریګولیټ ساتي. څنګه ریګولیټ ساتي؟ و چې کله ګلوکوز لیول په بلډ کې کمی نو دا ګلوکاګان چې کوم دی کم ګلایکوجن چې سټوري دا د ګلایکوجن لایسیس په ترو باندې ګلوکوز ته کنورټ کوي. او چې کله ګلوکوز ته کنورټ شي په بلډ کې د ګلوکوز لیول واپس نارمل ته راشي. چې کله لو بلډ ګلوکوز لیول نو د لپاره یو سټیمولس میلاویږي، ګلوکاګان سیکریشن بیا کیږي. اوس بیټا سیل چې کوم دی، بیټا سیل produce the hormone insulin and make up approximately 75% of each islets. د انسولین چې کوم دی آیلیټ 75% جوړي. او اوس د انسولین کار څه دی؟ elevated blood glucose level stimulate the release of insulin. کله چې په بلډ کې د ګلوکوز لیول سیوا شي، مطلب ته خوراک وکړي یا میټا خوږ څیز وخوري، نو ستا د باډۍ ته چې کوم دی ستا بیټا سیل ته یو سټیمولس میلاویږي چې باډۍ کې په بلډ کې ګلوکوز لیول سیوا شوی دی، نو بیا به د انسولین سیکریشن کیږي چې په بلډ کې دا ګلوکوز لیول واپس نارمل ته راولي چې کله الیویټ شوی. نو د ګلوکاګان لپاره سټیمولس لو بلډ ګلوکوز لیول دی، او د انسولین لپاره های بلډ ګلوکوز لیول یو سټیمولس دی. سو دیس از د فنکشن اف پنکریاس چې هغې کې کم ټایپ اف سیل دی، څه فنکشن یې و. اوس دا کنټینیو ساتو. په دې کې نور ټایپ اف سیل دی. ډیلټا سیل اکاؤنٹ فار 4% اف آیلیټ سیل اینڈ سیکریټ د پیپټاید هارمون سومیټوسټاټین. ریکال دیٹ سومیټوسټاټین آلسو ریلیز بای د هایپوتیلامس. دا چې کوم دی ډیلټا سیل دا سومیټوسټاټین سیکریشن کوي. اوس د سومیټوسټاټین څه کار دی؟ سټمک انټسټاین آلسو سیکریټ اټ. دا هایپوتیلامس هم سیکریټ کوي. گروث هارمون انهبیټري هارمون چې کوم دی د سومیټوسټاټین وایي. اوس د دې کار چې کوم دی څه دی؟ انهبیټینګ هارمون پنکریاټک سومیټوسټاټین انهبیټ د ریلیز اف بوث ګلوکاګان اینڈ انسولین. کله چې انسولین او ګلوکاګان خپل فنکشن وکړي نو بیا د دې لپاره چې کوم دی انهبیشن د دې د ودرول لپاره یو بل هارمون زموږ په باډۍ کې ډیلټا سیل سیکریټ کوي چې هغه ته څه وایي؟ سومیټوسټاټین. نو دا یې فنکشن دی د سومیټوسټاټین. په دې پنکریاس کې بل ټایپ اف سیل دی پی پی سیل. اکاؤنٹ فار اباؤٹ 1% اف آیلیټ سیلز. دا چې کوم دی 1% دی لپاره آیلیټ سیل چې کوم موجود دی په پنکریاس کې. او د دې سیکریشن چې کوم دی دا پی پی سیل څه شی سیکریټ کوي؟ پنکریاټک پولیپپټاید هارمونز. نو دا څلور هارمونز شو، څلور ټایپ اف سیل شو: الفا سیل، بیټا سیل، ډیلټا سیل اینڈ پی پی سیل. دا ډیفرنٹ ټایپ اف هارمون سیکریټ کوي. سو دیس از د فنکشن اف پنکریاس. It is thought to play a role in appetite as well as in regulation of pancreatic exocrine endocrine secretion.
د دې پنکریاټک پولیپپټاید فنکشن څه دی، فیزیولوژي څه ده، نو دا چې کوم دی اپیټایټ کې رول پلی کوي. کله چې یو سړی وږي نو هغه چې کوم دی د لپاره یو سټیمولس، دا پنکریاټک پولیپپټاید د دې لپاره چې کوم دی دا یو سټیمولس دی. پنکریاټک پولیپپټاید ریلیز فالوینگ a meal may reduce further food consumption. How it is also released in response to fasting. کله چې سړی په فاسټینګ کې مطلب وږي د دې سیکریشن به سیوا کیږي، او چې کله هغه دا روټۍ وخوري نو دې نه بعد چې کوم دی هغه سیکریشن به کم کیږي. نو د دې لپاره سټیمولس چې کوم دی دا فاسټینګ دی. So this is all about the physiology of pancreas, the pancreas function. So په کوم ځای کې موجود وو. اوس به راځو ډس اډر اف پنکریاس. د پنکریاس کې چې کله ډس اډر راشي په الفا سیل کې، بیټا سیل کې، ډلټا سیل کې، نو کم ډس اډر به زموږ سره کاس کیږي. نو فرست ویری نون ډس اډر از ډایبیټیز ملایټس. ډایبیټیز ملایټس چې کوم دی دا یو نون ډیزیز ده، هر سړي د پته د شوګر او شوګر. اوس دا شوګر دی څه شي دا به اوس موږ ډسکس کوو چې د دې کازز څه دي، د دې ریسک فیکټر څه دي، د دې کمپلیکیشن څه دي، دا ټول دا ډسکس کوم. ډایبیټیز ملایټس Sugar diabetes is a disease characterized by high level of sugar glucose in the blood. کله چې ګلوکوز لیول په بلډ کې سیوا شي د خپل نارمل رینج نه، نو دغه ته بیا موږ څه وایو؟ ډایبیټیز ملایټس. The disease was given its name because of the glucose excretion and the urine. د دې لپاره دا نوم د دې د وجې نه میلاو شوی چې د ګلوکوز اکسکریشن په یورین کې کله سټارټ شي نو دې ته بیا موږ ډایبیټیز ملایټس. او نارمل په یورین کې شوګر موجود نه وي. The term diabetes mellitus honey sweet was added by Thomas Whelan Breton in 1675 after rediscover the sweetness of urine and blood of patient. دا چې کوم دی یو ساینټیست ډسکور کړی تامس ویلس بریټن، او هغه چې کله په پیشنټ په دې یورین کې سویټنس ولید نو هغه وی چې دا په دې کې شوګر موجود دی او دا ډیزیز چې کوم ده دا ډایبیټیز ملایټس ده. It is endocrine and metabolic disorder. دا چې کوم د انډوکراین او میټابولیک ډس اډر ده. انډوکراین ډس اډر څنګه ده؟ انډوکراین ډس اډر داسې ده لکه په هارمون کې چې کوم دی به چینجز راشي، الفا بیټا سیل ډسټرکشن وشي، نو د دې د وجې نه دا انډوکراین ده. میټابولیک مطلب چې ته داسې شوګر بار اخلي، خوري او استاد باډی چې کوم دی هغې اپټیک نه کوي، ریسپټر چې کوم دی هغه شوګر پیک کوي نه، نو د دې د وجې نه ستا په بلډ کې شوګر سیوا کیږي. Diabetes mellitus, the disease can be classified into several types dependent on its cause. دا چې کوم دی ټایپس د ډیوایډ شوي ده، دې ډیپینډ په څه دی؟ کازز باندې. Cause diabetes mellitus caused by an absolute or relative lack of insulin that among other consequences lead to increase in plasma glucose concentration. Diabetes mellitus چې کوم دی absolutely یا به ګلوکوز بالکل وینه او یا چې کوم دی به کمی په باډی کې، د هغې د وجې نه کله چې ګلوکوز نه نو په پلازما کې چې کوم دی د انسولین نه، نو چې کله انسولین نه نو په پلازما کې به د ګلوکوز لیول سیوای الیویټډ وي. دا یو کاز دی. اوس د دې ټایپس دي، ټایپس اف ډایبیټیز ملایټس، انسولین ډیپینډنٹ ډایبیټیز ملایټس IDDM. انسولین ډیپینډنٹ ډایبیټیز ملایټس اوس دې ته ولې وایي؟ دې ته ځکه دا انسولین ډیپینډنٹ ډایبیټیز ملایټس وایي چې د دې پیشنټ د انسولین نه بغیر ګزاره نه کیږي. دې ته به انسولین چې کوم دی د بهر نه د انجکټیبل فارم کې لګي، خو چېرې دې ته نه لګي نو په دې کې انسولین پروډکشن بالکل هم نه کیږي او نه سیکریشن کیږي. دې د وجې نه دې پیشنټ ته چې کوم دی ډېر زیات مسلې په لایف تیرولو کې، نو دې د وجې نه ټایپ 1 ته چې کوم دی انسولین ډیپینډنٹ ډایبیټیز ملایټس وایي. اوس انسولین ډیپینډنٹ ډایبیټیز ملایټس ټایپ 1، insulin dependent diabetes mellitus previously called juvenile diabetes. There is an absolute lack of insulin so that the patient need an external supply of insulin. په دې پیشنټ کې بالکل هم انسولین پروډکشن نه کیږي، نو د دې د وجې نه دې ته دا انسولین چې کوم دی د بهر نه ایکسټرنل سپلای کیږي. The condition is caused by lesion in the beta cell of the pancreas is a role produced by autoimmune mechanism that means certain circumstances can be triggered in viral infection. په دې کې چې کوم دی په دې بیټا سیل باندې یو لیجن شان جوړ شي، نو هغې د وجې نه چې کوم بیټا سیل د دې اټومین ډسټرکشن کیږي، زموږ خپل امیون سیستم چې کوم دی را لګي او دا ډسټرای کوي. نو چې کله دا ډسټرای کي یا د وایرل انفیکشن د وجې نه چې کوم دی دا ډسټرای شي،
نو چې کله دا ډسټرکشن د دې وشي د بیټا سیل نو بیا انسولین بالکل سیکریشن د دې نه کېږي انسولین. So this is the cause of type 1 diabetes mellitus. اوس د دې pathophysiology څه ده؟ pathophysiology of type 1 diabetes mellitus. Type 1 diabetes mellitus due to type 4 hypersensitivity response, cell mediated response where person own T cell attack pancreas. دا د ټایپ 4 هایپرسنسیټیویټي څه ته وایي؟ کله چې زموږ باډي اوور ریاکشن شو کړي د نارمل نه، نو دا چې کوم دی دا ټي سیل زموږ په پنکریاس باندې اټیک وکړي په خپل اټومین ډیزیز د وجې نه، نو د دې د وجې نه پنکریاس بیټا سیل چې کوم دی ډسټرای شي. اوس څنګه ډسټرای کړي د دې میکانیزم درته ایکسپلین کوم. Normally T cell react against antigen which prevent the attack other body organ is called T cell self tolerance. د ټي سیل چې کوم دی نارملی د انټیجن خلاف کار کوي چې دا نور ارګن دي چې کوم دی بچ کی، او دغه میکانیزم ته څه وایي؟ سیلف ټولرنس. ان ډایبیټیز ملایټس بیکاز اف ټریګرینګ فیکټر لاس اف سیلف ټولرنس اف ټي سیل اکر. په دې ډایبیټیز ملایټس کې چې کوم دی دا سیلف ټولرنس په خپل دا ټي سیل برداشت کولی نشي باډي. and T cell specifically target B cell of pancreas. نو دا ټي سیل چې کوم دی په دې پنکریاس کې دا بیټا سیل ټارګټ کی. T cell coordinate other cell auto antibody and target beta antigen cell and destroy them. نو دې ته چې کوم دی از انټیجن ریسپانس دا شو کوي دا بیټا سیل. هغې دا خیال چې دا بیټا سیل چې کوم دی یو انټیجن دی، نو دا چې کوم دی اټو انټیباډي جوړ کړي او دا بیټا سیل چې کوم دی دا ټارګټ کړي او دا ډسټرای کړي، resulting in less insulin and glucose pile up in blood and cannot go into the cells. نو اوس چې کله بیټا سیل ډسټرای شو انسولین بني، چې کله انسولین نه نو ګلوکوز چې کوم دی دا به سیوا کېږي په بلډ کې، ځکه چې دا سیل دننه نه ځي، دا په بلډ کې سیوا کېږي. after the death of beta cell the auto antibody again disappear. کله چې د بیټا سیل ډیت وشي نو د اټو امون انټیباډي چې کوم دی دا واپس غایب شي. اوس one gene in chromosome number 7 human leukocyte and it is important for glucose regulation of immune response. This gene is code for major histocompatibility complex which is important for recognize foreign molecule and maintain self tolerance. دا چې کوم دی دا یو ټایپ اف مالیکول دی په کروموسوم نمبر 7 باندې موجود دی. دا چې کوم دی histocompatibility complex چې کوم دی دا سیلف ټولرنس دا میکانیزم چې کوم دی دا ریکګنایز کوي چې کوم یو شیز انټیجن د بهر نه راغلی دی، کوم یو انټیجن چې کوم دی انټرنل زموږ باډي چې کوم ارګن دی هغه موجود دی، نو دا سیلف ټولرنس چې کوم دی دا جین چې کوم دی او دا لیوکوسایډ دا مینټین کوي. دا ټو ټایپ اف انټیجن دی چې کوم سیل دی، ټو ټایپ اف سیل یا لیوکوسایډ دی، کوم چې یو ایمیون ریسپانس دا ریګولیټ کوي دا برقرار ساتي، او دا چې کوم د histocompatibility complex MHA major histocompatibility complex دا چې کوم دی کنه دا foreign particle چې کوم دی دا د identification کوي، دا پیژني چې کوم یو foreign body چې کوم دی زموږ باډي ته راغلی ده. MHC is serving palette where antigen are present for immune response. دې دپاره چې کوم دی د MHC دا یو serving palette دی، په دې باندې انټیجن چې کوم دی موجودي چې په کم ټیم کې په کم ځای کې امیون انټیجن باډی ته راغلی نو دا چې کوم دی دا ډسټرای کوي. 90% سیل ډسټرای انټل سمپټم اپیر، او چې کله په دې پیشنټ کې سمپټم اپیر کېږي نو دا سیل چې کوم دی دا 90% ډسټرای کړي دا بیټا سیل. اوس سمپټمز دي د ټایپ 1 ډایبیټیز ملایټس. 4 مین چې کوم دی دا سمپټم دی ټایپ 1 ډایبیټیز ملایټس. اولنی خو پولیفیجیا دی. پولیفیجیا چې کوم دی یو خو بہت ایکسیسیو چې کوم دی ایکسیسیو اپیټایټ مطلب لوږه به ډیره لګي. بل ګلایکوسیوریا دی مینس چې په یورین کې چې کوم دی ګلوکوز به اپیرنس سټارټ شي. بل پولیوریا دی دا یورین چې کوم دی دا تشې میتیاز دا به ډېرې زیاتې ورځي. بل پولیډیپسیا د ایکسیسیو ترست مطلب لوږه به ورته سیوا لګي. دا 4 میجر دا چې کوم دی یاد ساتئ. پولیفیجیا چې لوږه به ورته سیوا لګي، او ګلایکوسیوریا چې په یورین کې چې کوم دی ګلوکوز سیوا شي، پولیوریا چې یورین سیوا چې کوم دی یو پیشنټ پاس کړي، پولیډیپسیا ایکسیسیو ترست وایي مطلب چې تنده به ورته ډېره لګي. Due to high blood glucose level and blood, adipose tissue and muscle cells start breaking down fats and protein, due to which weight loss occur and increase feeling hungry, called polyphagia.
کله چې بلډ کې ګلوکوز لیول سیوا شي نو د سیل چې کوم دي مسل سکلیټل مسل چې کوم هلته پکې اډپوس ټیشو دي د دې به بریک ډاون کیږي. هلته چې کوم فیټس دي د دې به لیپولایسس کیږي. مطلب دا فیټس چې کوم دی د دې به بریک ډاون کیږي. د پروټین به بریک ډاون کیږي. دې د وجې نه چې کوم دی ویټ لاس به کیږي په ټایپ 1 کې او د هغې د وجې نه به پیشنټ چې کوم دی ډېر زیات لوږه به ورته فیل کیږي په ټایپ 1 ډایبیټیز ملایټس کې. سو ریممبر دس 4 میجر سمپټم اف ټایپ 1 ډایبیټیز ملایټس. Since glucose is osmotically active which lead to increased circulation toward kidney, this further lead to polyuria, dehydration and polydyspepsia. The glucose چې کوم دی osmotically active وي. osmotically active means چې دا واټر چې کوم دی خپل ځان طرف ته اټریکټ کوي. نو د دې د وجې نه دا کډني طرف ته د سرکولیشن سیوا شي او هلته چې کوم دی هغه پیشنټ ته یورین سیوا پاس کوي. ډیهایډریشن چې کله یورین سیوا پاس کوي د هغې د وجې نه هغه ته ډیهایډریشن کیږي په باډۍ کې فلویډ کمیږي او تنده ورته لګي ځکه چې فلویډ د باډۍ نه بار بهر وځي. کمپلیکیشن اف ټایپ 1 ډایبیټیز ملایټس ډایبیټک کیټواسیډوسس دا اوس یو کمپلیکیشن دی. مطلب د دې د وجې نه نورې کمې مسالې راځي. کمپلیکیشن دې ته وایي. ډیورنګ د پروسس اف لایپولایسس اوس کله چې دا لایپولایسس وشي نو لیور چې کوم دی دا کیټون باډي پیدا کوي. کیټون باډي د څه نه جوړ دی؟ اسیټیک اسید دی، پکې بیټا هایدروکسي بیوټریک اسید دی. نو دغه کنډیشن ته کله په کوم کنډیشن کې چې لیپولایسس سیوا وشي نو هغه باډي هغه ټیم کې چې کوم دی کیټون باډي پیدا کیږي او چې کله دا کیټون باډي د ډیر زیات جوړ شي زموږ په باډي کې نو دا زموږ باډي یو سایډ ته بوځي چې هغه ته څه وایي؟ ډایبیټک کیټو اسیډوسس دې ته بوځي. او دا چې کوم دی بیا مور فردر کریټیکل سمپټمز چې کوم دی اپیر کوي. نو هغه کریټیکل سمپټمز کوم دي؟ کاسمال ریسپایریشن، هایپرکیلیمیا، های اناین گیپ. دا کاسمال ریسپایریشن مطلب ریپډ او شلو بریتینګ چې زر به دا کس چې کوم دی دا سالي بالکل زر. او هایپرکیلیمیا واټر پوټاشیم لیول چې کوم دی دا په بلډ کې سیوا کی یا په باډي کې به سیوا کی او چې کوم الکترولایټس دی هغې په منځ کې به ګیپ چې کوم دی دا سیوا شي ټایپ 1 ډایبیټیز ملایټس کې په دې ټایپ ډایبیټک کیټو اسیډوسس کې. Cell also contain transporter that exchange hydrogen ion when the blood gets acidic, mean there is high level of hydrogen ion resulting in H ion getting into the cell and potassium getting out of the cell. This lead to hyperkalemia. اوس د هایپرکیلیمیا څنګه کاس کیږي؟ کله چې د هایدروجن آین ایکسچینج سیوا کیږي نو د دې د وجې نه بلډ چې کوم دی دا اسیډک کیږي. مطلب هایدروجن آین چې کوم دی د بلډ ته سیوا تلي نو د هغې په نتیجه کې چې کوم دی دا بلډ د پوټاشیم آین چې کوم دی دا د بلډ نه بهر وتلی د دې سیل نه بهر وتلی نو د هغې د وجې نه چې کوم دی هایپرکیلیمیا مطلب پوټاشیم انساید د سیل سیوا شي او سوري دا هایدروکسل آین چې کوم دی هایدروجن آین چې کوم دی او دا پوټاشیم کم شي په سیل کې نو هغې د وجې نه هایپرکیلیمیا چې کوم دی په بلډ کې کاس کیږي. Insulin also stimulates sodium potassium ATPase which help potassium and sodium out of the cell. When there is no insulin, potassium stay outside of cell and cause hyperkalemia. اوس کله چې انسولین چې کوم دی سټیمولیټ سوډیم پوټاشیم ATPase چې کوم دی دا هیلپ کوي د یو بل سره. سوډیم چې کوم دی دننه ډېر موجود دي پوټاشیم سوډیم چې کوم دی سیل نه بهر موجود دي خو چې کله انسولین نه نو دا پوټاشیم چې کوم دی دا بهر ډېر زیات سیوا شي. چې کله د سیل نه بهر پوټاشیم سیوا شي په بلډ کې نو هغه کنډیشن د څه وایي؟ هایپرکیلیمیا. This is the causes of diabetes mellitus type 1 viral infection autoimmune disease. د دې د وجې نه ډسټرکشن اف بیټا سیل کیږي او د دې د وجې نه انسولین چې کوم دی بالکل ډیفیشنسي دی راځي. انسولین چې کله ډیفیشنسي راشي لیپولایسس به سیوا کیږي. هایپرګلایسیمیا به هایپرګلایسیمیا مطلب په بلډ کې به د ګلوکوز لیول سیوای او پروټینولایسس به کیږي مطلب د پروټین بریک ډاون به کیږي. او ټایپ 1 چې کوم دی 10% موجود دی د آل ډایبیټیز دا چې کوم دی ریشو ده 10% موجود دی. جینیټیکلی هم دا د بیټا سیل ډسټرکشن شي کیدلی. یو کس جینیټیکلی چې کوم دی د مور پیرنټس نه ولته راغلي. ټایپ 2 ډایبیټیز ملایټس نان انسولین ډیپینډنٹ ډایبیټیز ملایټس مطلب په دې کې انسولین پروډکشن کیږي خو کم کیږي. په دې کې د بیټا سیل ټوټل ډسټرکشن نه شوي
خو دې ته چې کوم دا سیل دي په دې چې کوم ریسپټرز موجود دي دا ریزسټنس شو کوي انسولین ته ګلوکوز ته. نو د دې د وجې نه سیل ته دننه چې کوم دی دا انسولین ګلوکوز نه ځي انسایډ دا سیل ته. نو د دې د وجې نه دا پیشنټ چې کوم دی دا ډایټ چې کوله مینیج کې د میډیسن په ترو باندې دې ته ای وي انسولین چې کوم دی ضرورت نشته. Type 2 diabetes mellitus or non-insulin dependent diabetes mellitus. Non-insulin dependent diabetes mellitus family called maturity onset diabetes. Maturity onset diabetes څه ته وایي؟ کله چې کس چې کوم دی دا بلوغ ته رسي مطلب سوره ایج سیوا کیږي. کله چې یو کس میچورټي ته ځي سوره د دې ایج سیوا کیږي نو د ډایبیټیز اکرنس چې کوم دی په دې کې سیوا کیږي. نو دې د وجې نه دې ته میچورټي onset diabetes وایي. As for the most common form of diabetes here too genetics disposition is important. The most common type چې کوم دی دا type 2 دی او دا د genetically disposition د وجې نه mostly کیږي. However, there is a relative insulin deficiency. په دې کې insulin deficiency مطلب بالکل لیک نه انسولین کم وي. The patient are not necessarily dependent on exogenous supply of insulin. دا پیشنټ چې کوم اکزوجینس څه ته وایي کوم هغه سیز کوم چې د بهر نه باډۍ ته انجکټ کړي نو دا چې کوم دی ډیپینډ نه پوره په دې انسولین باندې د بهر نه دې ته سپلای ضرورت نه. Insulin release can be normal or even increased but the target organ have a diminished sensitivity to insulin. دا انسولین سیکریشن په دې کې یا نارمل کیږي یا به کې انکریز کیږي خو چې کوم د هغې ټارګټ سیل دی یا ټارګټ ارګن دی په هغې کې چې کوم دی هغې ته به دا سنسیټیویټي شو کوي مطلب حساس به ورته وي هغې ته به چې کوم دی دا سنسیټیویټي شو کوي نو دې د وجې نه به هغه ګلوکوز سیل ته چې کوم دی دننه نه ځي. Most of the patient with type 2 diabetes are overweight. دا پیشنټ چې کوم دی موستلی overweight. The obesity is the result of genetic disposition to large and intake of food and too little physical activity. دا چې کوم دی موستلی جنیټیکلی هم شي کېدلی او هغه پیشنټ کوم چې دې ته به لوږه سیوا لګي او ایکسرسایز به نه کوي دې د وجې نه هغه ته چې کوم دی اوبیسیټي راځي. The imbalance between energy supply and expenditure increase the concentration of fatty acid in the blood. نو په دې باډۍ کې چې کوم دی امبیلنس یې راشي مطلب چې انرژي چې کوم دی دې باډۍ ته سیوا میلاویږي خوراک ډیر کوي او یوز یې چې کوم دی کم دی انسولین چې کوم دی هغه خپل کار نه کوي دې د وجې نه په بلډ کې فیټي اسید مقدار هم سیوا کیږي. This in turn reduce glucose utilization in muscle and fatty tissue. The result is resistant to insulin force increase insulin release. نو د دې د وجې نه چې کوم دی ګلوکوز یوټیلایزیشن مطلب ګلوکوز مسل او فیټي ټیشو چې کوم دی دا نه یوز کوي ځکه چې هلته اپټیک نه کیږي هلته انسولین چې کوم ریسپټر دی هغه سنسیټیو ریزسټنس شو کوي انسولین ته نو هغې د وجې نه ګلوکوز چې کوم دی سیل ته دننه نه ځي نو هغې د وجې نه هغه یوټیلایز کیږي نه یوز کیږي نه نو هغه انسولین چې کوم دی زموږ په باډۍ کې سیوایي ځکه چې هغه یوز کیږي نه ګلوکوز چې کوم دی انټریکشن نه راځي. Complication of type 2 diabetes mellitus hyperosmolar hyperglycemia, the condition in which plasma osmolarity gets increased and it lead to dehydration. دغه condition دی په کوم چې plasma osmolarity osmotic چې کوم pressure دی osmolarity مطلب سلوټ مقدار چې کوم دی په بلډ کې سیوا شي یا ګلوکوز پکې سیوا شي د هغې د وجې نه واټر چې کوم دی دا د پلازما نه راځي بلډ ته د پلازما نه چې کله بلډ ته راځي سیل شرینکیج به کیږي نو د هغې د وجې نه د ډفرنټ ارګن چې کوم دی هغه به باډۍ کې چې کوم دی د دې د وجې نه به ډیهایډریشن کیږي. ګلوکوز ایکټ از ا سلوټ سو د ګلوکوز لیول high which cause water come into the blood and cell become shrink which lead to increased urination and dehydration. ګلوکوز چې کله سیل ته دننه راځي دغه هایپر اسمولر هایپرګلایسیمیا خبره کوي. ګلوکوز چې کله از ا سلوټ کار کوي نو د ګلوکوز لیول به په بلډ کې سیوا کیږي. ګلوکوز از ا سلوټ کار چې کله کوي نو دا به واټر چې کوم دی خپل ځان طرف ته اټریک کوي نو په بلډ کې به چې کوم دی د واټر مقدار سیوا کیږي نو چې کله په بلډ کې د واټر مقدار سیوا کیږي د واټر د کم ځای نه راځي دا چې کوم دی د سیل نه سیل شرینکیج کیږي او د هغې د وجې نه واټر چې کوم دی انکریز کیږي نو انکریز یورینیشن هم سیوا کیږي او چې کله یورینیشن سیوا کیږي نو خامخا به ډیهایډریشن کیږي. So this is the complication of type 2 diabetes mellitus. This is the diagram of type 2 diabetes mellitus. دا چې کوم دی 90% all diabetes most common دی
اوس دې کې انسولین خو پیدا کیږي، خو دا چې کوم دی د ټارګټ سیل ته انسنسیټیو، مطلب دا د ټارګټ سیل باندې اکشن نشي شو کولی. نو چې کله اکشن نشي شو کولی یا انسولین کم وي، په دې کې بیا یا به سیوا سیکریټ کیږي، اکشن به نشي شو کولی، یا به کم وي. نو د هغې د وجې نه چې کوم دی دا به هایپرګلایسیمیا، مطلب شوګر ګلوکوز لیول چې کوم دی په بلډ کې سیوا وي. بل انسولین چې کوم دی دا لیپولایسیس دا به ډیکریز کیږي د دې د وجې نه چې کله لایپولایسیس ډیکریز شي نو اوبیسیټي به کاز کیږي، اوبیسیټي به بیا کاز کیږي، ځکه چې هلته خو انسولین چې کوم دی ټارګټ سیل ته تللی نه دی، نو هلته به فیټي اسید فیټ بریک ډاون څنګه کوي، بریک ډاون به هم نشي کولی د فیټي اسید، کیټون باډي هم سیوا کیږي، فیټي اسید هم په بلډ کې سیوا کیږي، کیټون باډي هم سیوا کیږي. انسولین چې کوم دی انسنسیټیوټي به راځي، د دې د وجې نه به هایپرګلایسیمي راځي، په بلډ کې به چې کوم دی شوګر لیول سیوا وي. اوس د دې سیمټمز څه دي؟ ان اکیوټ انسولین ډیفیشنسي د ابسنس اف اټس افیکټ ان ګلوکوز میټابولزم د ریزلټ ان هایپرګلایسیمیا. اول خو چې کوم دی سیمټم دی چې کله انسولین ډیفیشنسي راشي نو هایپرګلایسیمیا وایي، مینس چې د ګلوکوز لیول به په بلډ کې سیوا وي. د ایکسټرا سیلولر اکومولیشن اف ګلوکوز لیډ ټو هایپر اسمولیرټي ویچ فردر لیډ ټو پولیوریا، پولیفیزیا، پولیډیپسیا اینډ ګلایکوسوریا. دا چې کوم دی کله اسمولیرټي د بلډ سیوا شي، ګلوکوز پکې سیوا شي، د هغې د وجې نه پولیوریا وي، ایکسیسیو یورینیشن، ایکسیسیو اپیټایټ، مطلب لوږه به ورته ډېره لګي، ترست به ورته لګي، په یورین کې چې کوم دی به ګلوکوز راځي. دس از د ساین اینڈ سمپټمز اف ټایپ 2 ډایبیټیز میلایټس. د ټرانسپورٹ میکسیمم اف glucose exceed in the kidney so that glucose excreted in the urine. د دې ګلوکوز ترانسپورټ چې کوم دی زیات تر چې کوم دی کډني ته کیږي او هلته چې کوم دی ریابزاب کیږي، خو نه زیات، نو د دې د وجې نه هغه په یورین کې پاس کیږي. This result in osmotic diuresis with renal loss of water, polyuria, sodium, potassium, dehydration and thus dry mouth. نو دا خوله چې وایي خلک وایي زموږ په شوګر کې خوله وچیږي، نو د دې مین ریزن هم دغه دی چې کله په بلډ کم بلډ چې دی کډني ته لاړ شي په هغې کې ګلوکوز سیوایي، نو چې کله ګلوکوز سیوایي نو دا د دې کډني نه چې کم واټر دی، سوډیم پوټاشیم چې کم آینز دي د دې په منځ کې امبیلنس راولي، نو د هغې د وجې نه چې کم کډني دی د دې نه واټر لاس کیږي، پولیوریا کیږي، هغې د وجې نه ډیهایډریشن راځي، چې کله ډیهایډریشن په باډۍ کې نو ترس تنده به لګي، دې کس ته خوله به یې وچیږي. سو دس از د مین سمپټم اف ټایپ 2 ډایبیټیز میلایټس. او په ادر سمپټمز کې چې کوم دی ادر سمپټمز مسکولر ویکنس به راځي چې کوم دی د پیشنټ ته. هایپرلیپیډیمیا مطلب لیپیډ لیول فیټي اسید به چې کوم دی دا په باډي کې سیوا وي. کوسمل بریتنګ مطلب شیلو ریپیډ بریتنګ به وي، ویټ لاس به یا ویټ گین به. Difference between type 1 and type 2 diabetes mellitus. Type 1 diabetes چې کوم دی په ینګ ایج کې کیږي، په دې کې بی ایم آی نارملی او اوبیس نه دا کس. او چې کوم ټایپ 2 د میډل ایج کې کیږي، ایلډر چې کوم څونه ایجډ کسانی یوزولي اوور ویټ اوبیس، او دا پیشنټ چې کوم دی دی کې اوور ویټ کیږي اوبیسي. نو امیجیټ فیملی هیسټري، دا ټایپ 2 1 چې کوم دی فیملی هیسټري سره موستلی بیلونګ نه کوي، فیملی هیسټري یوزول، او دا چې کوم دی فیملی هیسټري سره زیات تر تعلق ساتي. شارټ ډیوریشن اف سمپټمز ویکس، د دې چې کوم سمپټمز دي دا شارټ ډیوریشن په ویکس کې دنه اپیر کیږي. Symptom may be present for months. The type 2 چې کوم دی months او year کې د دې ډیولپمنٹ کیږي. Can present with diabetic coma, diabetic ketoacidosis. په دې ټایپ 1 کې چې diabetes ketoacidosis موستلی راتلی شي او په دې کې نشي راتلی. انسولین not required، په دې کې چې کوم دی انسولین د بهر نه ور انجکټ کول ریکوایرډ، په دې کې نه پکار. Previous diabetes and pregnancy، دا موستلی چې کوم دی پریګننسي په دوران کې شي کېدلی. This is the absolute difference of type 1, type 2 diabetes mellitus. Hope you all will be understand. So what is gestational diabetes? This is the new type of diabetes mellitus. Gestational diabetes څه ته وایي؟ چې د پریګننسي د وجې نه چې کم دی کم diabetes mellitus اکر وشي، diabetes occurrence وشي، هغه ته gestational diabetes وایي. A form of glucose intolerance that is diagnosed in some women during pregnancy. په دې کې چې کوم دی دا ګلوکوز انټولرنس کیږي، مطلب دا باډي نشي برداشت کولی یا سیل چې کوم دی اپټیک نشي کولی، نو د پریګننسي په دوران کې موستلی دې ډایګنوز کیږي. نو دغه ډایبیټیز د بیا موږ وایو ګسټیشنل ډایبیټیز.
During pregnancy, gestational diabetes requires treatment to normalize maternal blood glucose level to avoid complication in the infant. During pregnancy, gestational diabetes requires treatment to normalize. Gestational diabetes چې کوم دی prompt مطلب زری چې کوم دی ټریټمنټ پکار دی ځکه چې ګلوکوز لیول سیوا شي نو دا چې کوم دی د انفنټ ته مسله شي راتلی د ماشوم ته چې کوم مور په خېټه کې دننه دې د وجې نه دې زر ټریټمنټ پکار دی. It is common in third trimester hormone interfere with insulin action insulin receptor. دا په third trimester کې چې کوم دی most common وي د هغې د وجې دا ځکه کامن چې هلته هارمون چې کوم دی انټرفیرنس ډېر زیات شو کوي نو انسولین چې کوم اکشن دی دا ریسپټر صحیح نه کیږي. After pregnancy, 5 to 10% of women with gestational diabetes are found to have type 2 diabetes. په دې کې چې کوم دی 5 to 10% women کې gestational diabetes چې کوم occurrence کیږي دا type 2 وي. Women have had gestational diabetes have 20% to 50% chances of developing diabetes in the next 5 to 10 years. د women چې کوم دی دې ته کله ډایبیټیز مطلب 20% یا 50% دې ته چې کوم دی ریسک موجودي نو 5-10 ایئرس کې دې ته موستلی چې کوم دی ټایپ 2 ډایبیټیز د دې هم ریسک هم موجودي چې دا هم پکې اپیر شي. ویلیو اف ډایګنوسس اف ډایبیټیز ملایټس اوس دا ویلیو چې کوم دی دا ډایګنوس د دې نه به موږ د ډایبیټیز ملایټس ډایګنوس کوو. فاسټنګ شوګر چې کوم دی هغه چې کوم دی 110 greater or equal than 110 بیا چې کوم دی څه شو نو په وینس کې چې کوم دی د دې ریشو دومره ده کیپیلریز کې به دومره وي او په پلازما کې چې کوم دی هول بلډ کې یا کیپیلریز کې په پلازما کې چې کوم دی دا په میلیګرام پر ډیسی لیټر کې چې کوم دی دا ومنګالو. پوسټ لوډ مطلب کم چې په ماړه باندې کله شوګر موږ چیک کوو دا 180 وینس دی کیپیلری نه چې کوم دی 200 دی او 200 آر ایکول دین پلازما وینس چې کوم دی دا دی. This is the value of diagnosis of diabetes mellitus. دا just remember دا د MCQs لپاره ساتئ چې فاسټنګ شوګر څومره دی او چې کوم په مړه دی هغه څومره دی. اوس منیجمنټ اف ډایبیټیز ملایټس په موږ څنګه کوو. اولنی چې کوم دی ABC مطلب دا 3 ټایپ اف منیجمنټ موږ د ډایبیټیز کوو. ډایټ اینڈ ایکسرسایز A, اورل هایپوګلایسیمیک تھراپي اورل چې کوم ډرګز موږ یوز کوو. انسولین تھراپي C. 3 ټایپ اف کیټګري په دې کې دي. اولنی چې کوم دی ډایټ او ایکسرسایز په ترو باندې موږ مینیج کوو. بیا اورل هایپوګلایسیمیک ایجنټ دی په دې کې انسولین تھراپي موږ کوو. ټریټمنټ اینڈ کنټرول میډیکیشن انسولین ورسز هایپوګلایسیمیک ایجنټ. انسولین او هایپوګلایسیمیک ایجنټ چې کوم دی دا میډیکیشن کې راځي. انکریز فزیکل اکټیویټي فزیکل اکټیویټي چې کوم دی دا پیشنټ به سیوا کوي. ایټ لیست واک پر 30 منټ موست ډے اپروپریټ ډایټ vegetable fruit low in fat and carbohydrate lifestyle change. په لایف سټایل کې به چینج دا پیشنټ راولي. ویجیټیبل به سیوالي فروټ به سیوالي خو فیټس او کاربوهایډریټ به سیوا نه لي ځکه چې هغې د ګلوکوز ډېر سیوا جوړېږي نو په لایف سټایل کې به چینج راولي دې د وجې نه به کنټرول کېږي. اوس اکیوټ کمپلیکیشن اف ډایبیټیز ملایټس کوم دي نو اولنی خو ډایبیټک کیټو اسیډوزس دی چې کله کیټون باډي په باډي کې سیوا شي. هایپرګلایسیمیا ده مطلب ګلوکوز لیول سیوا شو. هایپوګلایسیمیا ته پوزي پیشنټ چې کوم دی په شوګر په دوران کې ځي ځنې ټایم مطلب شوګر ډېر زیات کم شي او ډایبیټک کوما دې ته هم شي تللی پیشنټ چې کوم دی. اوس کرونیک کمپلیکیشن چې کوم دا خو اکیوټ او کرونیک کمپلیکیشن کې ډایبیټک کارډیومایوپاثي ډیمیج ټو د هارټ لیډینګ ټو ډایسټولیک ډسفنکشن ان وچ هارټ فیلر. ډایبیټک کارډیومایوپاثي څه ته وایي کله چې هارټ ډیمیج شي او د هغې د وجې نه ډسټولیک چې کوم هارټ چې کله ریلیز کېږي هغه ډسفنکشن به کېږي د هغې د وجې نه هارټ فیلر راځي. ډایبیټک نیپروپاثي نیپران چې کوم دی د کډني هغه به ورسره ډیمیج کېږي په کرونیک کمپلیکیشن کې دا راځي هغې دپاره بیا ډایلیسس پکار دی. اینډ ډایبیټک نیوروپاثي ټینګلینګ او برننګ سنسیشن به د ایکسټریمیټي د هغې د وجې نه چې کوم نرس دي هغې چې کوم دی هغه لاس به کېږي. abnormal decreased sensation usually glow and stroking distribution starting with the feet but potentially in other nerves. موستلی چې کوم دی په دې خپو کې ټینګلینګ او برننګ سنسیشن کېږي مطلب میږي میږي او داسې ودې کېږي بیا دا خپې کله سوځي. لیټ افن فنګر اینډ هینډز بیا لاسونه خپې چې کوم دی لاسونه او ګوتې چې کوم دی د لاسونو ده
when combined with damaged blood vessel this can lead to diabetic foot. کله چې اوس دا ټول کمپلیکیشن کم دي نیوروپاثي پکې وشي او بیا دا ټول کمپلیکیشن کمباین شي بیا ډایبیټک فوډ کاس کوي کمجي هولز شان پکې وشي السر شان. ډایبیټک ریټینوپاثي څه ته وایي کله چې ریټن چې کوم دی ریټنا د هغې میکولر ایډیما په دې کې سویلنګ په دې میکولا کې وشي. Growth of friable and poor quality new blood vessel in the retina as well as macular edema which can lead to severe vision loss or blindness. ډایبیټک ریټینوپاثي څه ته وایي چې بلایندنس او ویژن لاس چې کوم دی دا اکر کوي. اوس څنګه اکر کوي نو په دې دا میکولا چې کوم دی په کوم کې چې روډ او کون موجود دی په دې کې به سویلنګ وشي. چې کله سویلنګ وشي نو هغه به ریټینوپاثي کاس کوي. Macrovascular disease lead to cardiovascular disease to which accelerate atherosclerosis. فلیک فارمیشن به کېږي د هغې د وجې نه چې کوم ویسل دي په هغې کې به فلیک فارمیشن کېږي. Coronary artery disease lead to angina or myocardial infarction. انجاینا څه ته وایي چیسټ پین به کاس کېږي ځکه چې هغه کوم ویسل دی هغه به تک کېږي نو هغې کې به بلډ فلو صحیح نه کېږي. چیسټ پین او د هغې د وجې نه مایکارډیل انفارکشن مطلب ایم شي کاس کېدی. ډایبیټک مایو نیوکراسس مسل واسټنګ به پکې کېږي او اسکیمک سټروک چې کوم دی دا یو کمپلیکیشن دی کرونیک. So this is all about the pancreas related disorder, type 1 diabetes mellitus, type 2 diabetes mellitus and its treatment, complications, causes and sign and symptom. دا ټول ما چې کوم دی په ډیټیل سره ډسکس کړه. هوپ تاسو به پوه شوي کو بیا هم تاسو نه پوه شوي ما ته کمنټ کې شی ویلې انشاءالله دا یونټ به چې کوم دی ډېر زر کور کړو. فري سلایډ دی تایراید ګلینډ چې کوم دی دا پارټ 3 کې کور کوم هم اپلوډ کوم انشاءالله. اوس سو د خپل ځان ډېر خیال ساتئ مونږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ او خپله سټډي کنټینیو ساتئ. د لوی الله په امان. الله حافظ.